زه تاسو خبره کوم دا تایر نه ما کتلې اوسم مې بیا مې انټرنیشنل غلو غلی او غلبوي. السلام علیکم ګران کتن کو څنګه یې خی الله مو خوشاله باد دره. تاسو یو مشوره در کولا کم سړی چې د 56 اپریشن وکي نو 15 ورځې پکټ کړوتی خوځینا خوځیدونی او داسې یو ډاکټر ما لیدلې دی هغه هسپتال کې داسې علاج کیږي چې د 56 اپریشن چوکي سبب منډ تړلې وها بے بند ترلے ہو گئی ہے اور اس کی جادو ہے ٹک ٹاک ڈیوڈ ہو گو رہی چیز سو کیا تو قدر مندو زما خپل پلوسے زما خپل علاقہ زما خپل کلے زما وطن سوال زما ویار دے زما پلو سوال زما فخر دے زما پلوسے زپی ویار فخر کوم چی داس زوانانی تا ته لاندې کوم او د افغاني خور ته پاسه کوم د افغاني له پاسه کوم ستا خور ته لاندې کوم په بوکا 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 مو غېما الکا ولار دې الله دې رحم وکي سر خرڅ کړی دی کنه بس نن دا یو دا نه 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 خرڅ کړی لا ولاړی و ته ګرمین ته بس ته کته دی خورا ش ډیر غوسه الله دې خیر وکړي ډیر برن برن ته ګوري څنګه خیر دې سدي را وسې دې که سبق نه بس خرڅ مې کړ زدا خور مال دی په کمال هم د چنګیز ویا د خور دا چنګ کوسته ورکشه د کنجری وچیا سر سنگه دا بیا خبر ماشاءالله ګډ جو فیزیسټ اپریشن کړه دی او بس خوب خبر نو مو بس کټه را پاسې ته ما په پسار ګور په من نه کی ګرځي میږي غشي زی یار کو مو زپار کو دا سر به کیونه دی دا دې غل ایکټینګ دی اوریجنل ذاتی غل چې کم دی دا دی ورته د دلنه اسمنه مسافر ول چې د پیسې غشيدي دا پیسې ته دلته واپس واره چې د جمعات کې مدرسه کې ته په خکار ولګوي دا شکل وګوره دا ویختو وګوره دا وګوره دا ځخکاری مل دا شکل نه شکل پشان نه دی دا شکل یې مونږ وي چې دا بس صحیح دا خدای او رسول خاطر کوي دا خپل پیسې ته والی چې ته په خزه کې ولګوي مېشه د پیاشانو په زناګانو دا پیسې لګولې دي تاسو د قسمی په هغه لمبر هغه ترنګ کوي تاسو یو لمبر در کوم چې په کوم وخت کې هغه په هغه خزه له مان ډیر کوله په تاړه کې د پولیس په مخامخ هغه په خپل خلووي چې دې کا شپې ما سر ذکر کړی دي هغه لمبر باندې تاسو ټریو کوي هغه د میډیا والا دی یو زبردست انسان دی یو زبردست کردار دی او خپل لس لس روپے چې څوک ورسته یا غزه ته ورسته نور پټ زړونو بچا یو غلا دی ستا ته یو خبره کوم کوم سړی وای چې د دې د معلومات کوم په دغه لمبر د معلوماتو کې د قصد د معلوماتو کې چې صدر اکبر خان دا خبره رښتیا دي که دروغ کوي د چکل خزې دا و سره ولاړی چې کوم د ګرانډې خزې دا و سره ولاړی پوډرې دا نه پری دي ونی دا نه پری دي کوند رندې دا نه پری دي کوم کورته چې دا بوزي کړه نظر دې خمار به کورته نه کې او دا هغه خمار د خپل بچی په اعتبار خوري نو زه ټول د دوستانو د خواص کوم چې دغه سړی له خپل پیسې والی ته په جمعهتونو کې په مدرسو کې چې ته په خزه یا نه لګوي لا نه راځي چې تاسو په پیسې څومره یا شې نه دا کوي څومره په زناګانې کوي ته دې ګناه به صرف تاسو در رسي نن دا غټ اختر ورځ ده دا خبرې مالا کول نه دي پکار او پرس کو په ما فرض دي چې دا خبر نه سړوم نه غلې بنیادی غلې کاشیپ کاشیپ ولی انٹرنیشنل غل دے زناکار دے گنکپ دے انٹرنیشنل آئس نشک پہ انٹرنیشنل سا دا آئس پہ نشک چھ ککل شویر دے تباہ و برباد شو علی دی دا اللہ پہ ذات میں دی قسمی ٹولی والی دے د عمران دیوانه پیسی پا والا کڑے زبا دا کاشیپ نما پیو غاڑا زبا دی اخپو کیو لگڑے گا سر آغلی دی نیمه کا وسره نیمه تواله دا نیمه ورکا کزه تا ته دا یم چې دوی ته اوس ویچ را پاس او ته چې دا سړی غلط دی دوی در پسې خان دی دوی د کانزا کې نه دی پښتنو ته چې سی خبره کې دا دی کانزی دا وی دا وی جیلس کیږي نه مال دا چاره کور را دي چې جیلس کیږي خیر نه ما کته اوس هم بیا مې انټرنیشنل غلو غل دی او غل بوي په کروڑو روپے دا کم نه د سر را لمه یو سړی په بار ملک په 25-26 روپے تنخوا باندې کار کوي او چې پاکستان ته راشي په ایجنسی کې په یو کال کې بیا دننه دلته ځان دلته شروع مې د گاډو واچي دا هغه نه بعد مې الرټ په 15 مې کې بعد هلته ټول جوړ کوس برانچ ټو ټول کولای کې چې په فیصل آباد کې یا سو یې راځي دا خو کبیر افریدی دې کې انویسټمنټ کړی دی او ان شاء الله را دا هوټل دې زمي بوله چلو
کاشف کو دومره نر دی دغه خزه سے دو پیر زنا نه کړی دی په قران لاس کې دی لیکو مسلمانی دا غپلار دی پیګی دی ځان Thank you.